د خپل واتس اپ اکاونټ په همیشه لپاره ختموي څنګه یا تاسو د یو نمبر نه بل نمبر ته به ډیټا څنګه اړوئ لکه خپل واتس اپ ته به نمبر څنګه چینج کوئ تاسو نمبر چینج کو نو ستاسو هر سره چې دی دا په خپل ځای خو د یو نمبر نه به بل نمبر ته ستاسو دغه ډیټا چې دا به ور واوړي دغه شانتي تاسو خپل اکاونټ چې دی دا د همیشه لپاره هم ختمولی شي نو په دې ویډیو کې درته دغه طریقه چې دا ښیم ځکه که واتس اپ تاسو استعمالوئ نو دا سیټینګونه ستاسو دپاره لازم دي چې په دې باندې تاسو پوه چې سبا ورځې تاسو ته په دې کې مشکله چې دا نه راځي نو د دې لپاره موږ خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا چالو کو څنګه موږ خپل سکرین ریکارډینګ چالو کو په دې سکرین باندې به تاسو ته زموږ د واتس اپ کارېږي تاسو به داسې خپل واتس اپ چې دی دا به کولاو کوئ چې واتس اپ یې کولاو کو له پاسه د یو ګوټ ته به تاسو ته کارېږي درې ټاکي په دې درې ټاکو باندې به زور وکړئ نو په دې کې به لاندې تاسو ته سیټینګ چې دی دا به تاسو ته کارېږي تاسو به سیټینګ چې دی د خپل واتس اپ کولاو کوي چې څنګه یو سیټینګ کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ نو دې مخ ته تاسو ته راتله چې دی دا پکار دي چې دې مخ ته راغله نو دلته کې اپشنونه چې دي دا پکې شته خو دلته کې به تاسو ته کارېږي اکاونټ پیل کړئ د چاپۍ دا نښه چې ورته ده دغه اکاونټ چې دی دا به رضان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي چې څنګه دغه تاسو ووایي نو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته راغلی نو به د سکرین باندې به ډایرکټ تاسو ته کارېږي ډیلیټ اکاونټ خو په دې کې نوي اپشنونه یو ځای کې کېدای شي لاندې باندې یا دننه شي نو په راتلونکي وخت کې دا چینج کېدای شي خو موږ ته حالن ساعت په زړه طریقه باندې دی نو لاندې ډیلیټ اکاونټ کارېږي دا ډیلیټ چې دی دا به تاسو وایي دلته کې به خپل نمبر چې دی دا به ورکئ او ډیلیټ اکاونټ چې دی دا یې ووایو نو ستاسو اکاونټ چې دی دا به ډیلیټ شي دلته کې به تاسو لا دا ډیلیټ دغه چې دا کړئ نو دې ځای نه چې دی دا به ډیلیټ شي ښه په اسانو سره تاسو د دې نه ډیلیټ کولی شئ اوس اکاونټ ته چې دی نمبر چینج کېده چې نمبر تاسو چینج کړئ نو ستاسو غونډه ډیټا چې ده د دې نمبر نه به بل نمبر ته چې دی دا ډیټا به واوړي نو هغه هم تاسو ته په سکرین باندې چې دی تاسو ته به ښکارېږي چې دلته کې د ټلیفون دا نښه ده او دغه شي دا نښه تللې ده او لیکلی دی چینج فون نمبر دا به تاسو ته ښکارېږي چینج فون نمبر د دې ځای نه چې دی نمبر چینج کېږي خو نمبر په کومه طریقه چینج کېږي دا تاسو د ځان سره داسې ووایي نو تاسو ته دا مخ راشي چې دا مخ درته راغی نو دلته کې چې دی نیکسټ به ځان سره ووایي چې نیکسټ ووالو نو په دې ځای کې له پاسنۍ خانه کې به ستاسو زوړ نمبر چې دی دا به تاسو ته شو کېږي په لاندنۍ کې به تاسو نوی نمبر چې دی دا به ولیکئ چې کوم نمبر تاسو چینج کوئ هغه نمبر به ولیکئ لاندې به نیکسټ ووایي بیا به ورپسې اپشن راشي ستاسو دې موبایل ته چې دی کوډ به راشي ستاسو دغه نمبر ته چې دی او ټي پي کوډ به راشي چې او ټي پي کوډ راغی او هغه او ټي پي کوډ پکې تا ورکوم نو ستا دغه نمبر چې دی دا به چینج شي چینج به شي او ستا مکمل ډیټا چې دا هغه به دغه نمبر ته ور واوړي